چې ای ایمان والو پتاسو باندې روزه فرض لے کما کتب علی الذین من قبلکم لکه څرنګه چې مخکې خلکو باندې روزه ما فرض کړې وه مخکې خلکو باندې فرض کړې وه پتاسو باندې روزه فرض لے روزه باندې سو چه دے پارا لعلکم تتقون دے پارا پتاسو باندې روزه فرض لے چه تاسو تقوا پرہیزگاری اختیار کو تاسو چکم دا پرہیزگار سو دے پارا پتاسو باندې روزه فرض لے نو اللہ کریم دا آیت مبارک شے دا حکم راکڑائے دا پیغام راکڑائے چھ اے دے ماں بندگانو پتاسو باندے روزے فرض دی دا بنیسو روزے دے پارا ہلے بہانے دا قابل قبول ندی چتا معمولی پسر چھ در پیدا سلا ہوتا روزہ پریشلا تا معمولی چکم دا کار پیدا سلا اوستا روزہ پریشلا نا روزہ فرض دا اور اللہ پاک فرمائی دے پارا میں تاسو بانے فرض کرے لعلکم تتقون چھے تاسو پرہیزگار اسو تاسو پرہیزگاری تاسو تا ملاو سی تقوات تا ملاو سی دے پارا ماں پا تاسو بانے روزے فرض کرے لہذا معلوم اصلا چھے روزے سرا تقوا ملاو کیجی روزے سرا پرہیزگاری دے زڑو صفائی ملاو کیجی زرو سرا صفا کیجی چھے چوک روزہ نیسی بے خلق وئی چھے زرد صفائی بے روزہ ما نیسا کانا بے شدہ وئی خدای پر روزو بانچرا کے نعوذ باللہ چھے زرد وائی صفائی بے المنج مکا وکانا بے شدہ حالانکہ افسوس خبر دادا دورا معلومات نو تا کیجی چھے پکم شبان دے ذرا صفا کیجی آخو تا کیا نو ہاں چھے کم شبان دے تقوی او پرہیزگاری اللہ لطرفنا مندیجی آخو تا کیا نو تا ذرا بشرنگ صفا کیجی ذرا کا صفا کیجی پر روزے باندے پر مانج باندے پر قرآن باندے پر نیک اعمال باندے ذرا صفا کیجی حضرت سکون رسیجی راحت میں رسیجی اور نیک اعمال المندہ روزہ دا زکاة تا حج دا ہاں غریب مسکین سر شیگڑا دا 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 ادا خود کیا نبی بتا حضرت شرح کا صفحہ کیجی نو اللہ کریم فرمائی چھے اے دے ماں بندگارو ماں تاسو باندے روزے فرض کرے اور صرف پتا سنو ماں پا مخش خلقو باندے فرض کرے وے دے پارا لعلکم تتقون چھے تاسو پرہیزگاری تاسو تمیلاو سی پرہیزگاری اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارک تا نبی علیہ السلام فرمائی چھے کم مومن مسلمان دے رمضان مبارک میاست روزے ایمان حالت چھے ونچی اللہ رضا پارا اللہ راضی کولو پارا دے سرک روزی ونچی ایمان حالت چھے نبی علیہ السلام فرمائی دوال شاہ ٹول گناہون اللہ کریم معاف کی ٹول گناہون اللہ پاک ورتاو بخشی شکم مسلمان ایمان حالت چھے دے رمضان مبارک کے میاستے روزے ونچی اللہ کریم دے شاہ ٹول گناہون اللہ تا معاف کی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارک تا نبی علیہ السلام فرمائی چھے اللہ کریم فرمائی چھے ہر نیک عمل بدلا آب ما بندگانو تا جزا ملاو کیجی ثواب باو تا ملاو کیجی ہر نیک عمل بدلا ثواب بہت ملاو کیجی اور فرمائش اللہ کریم فرمائی دی روزے بدلا ز اللہ پخپلا باندے ہیں
دی روزه بدله زیو زبا تا ملاو کیږي کچا ایمان حالت سره روزه ونیولې. محدثین فرمایي چې دینه بل غټ سعادت دنیا جهان ش نستا چې چاته الله ملاوسی، یعنی دی الله رضا دی الله دیدار شاته ملاوسی، دینا بل غټ سعادت په دنیا ش نستا. جنتیان به جنت تلارسی، جهنمیان به جهنم تلارسی، خو جنتیان به په جنت ش دور زیات نه خوښه لکه چې شور زیات هغه کسان خوشي چې چاته الله دیدار ملاوسوي، چې چاته الله رضا ملاوسوي هغه به شور زیات خوش. نو الله کریم دې موږ ته خپل رضا نصیب کړي. الله کریم دې موږ ته قرآن او حدیث باندې عمل کولو توفیق نصیب کړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک خلاصه دا چې دا روزه دا ډال دا یو آله دا لجهنم نه بچ کېدلو ذریعه ده. که څوک له جهنم نه بچ کول غواړي د روزه ونشي الله رضا پاره، د رمضان روزې دی ونشي الله به جهنم نه بچ کی. ډال دا دا روزه ډال دا ہر قسم گناہونا، ہر قسم فحاشی، ہر قسم نحوست نہ بد اللہ پاک بچ کے روزے پہ برکت سرا. او دا خبرہ بالکل برحق دا شورا زیاد دے جمع تعداد پر روزی چی دورا زیاد جمع تعداد پر بلی میاستے چی نہیں. دا سے اللہ کریم یو قسم رحمت دا اللہ له طرف نه وریږي. هر چا په زړه باندې د رحم غړې چکمه د هغه غړه سي، هر چا زړه رحم واچيږي. دا د روزي برکت ده. رمضان په میاشت چې چوره زیات قرآن تلاوت کیږي دوره زیات په بلې میاشت چې نه کیږي. هر څوک دا کوشش کوي چې زه روزه چې قرآن ختم کو خامخا، آکه زنانه دی آکه مردانه دی، هر چا دا کوششی چې کم سے کم روزه چې د قرآن ختم کو.